خویندې دا بیا ووایه ته پاتې شي د زړه کور هلکه کې دا هغه غمونه شل ځله والا شعر دی ښه پاتې شي د زړه کور کې غمونه لکه ورونه اوښ یې بل مکان ته شي روانې لکه خویندې پس که بله کوم ښه څنګه یې وکړم ستا نه پس که بله کوم ښه څنګه یې وکړم ښکاري راته ټولې جینکیانې لکه خویندې دا مو یو شل ځله ووایه یاره مهرباني وکړه قدم ته دې هواره یمه مهرباني وکړه قدم ته دې هواره یمه ته مې په سر باندې راخېږه ستا خو لاره یمه لکه خبره لاړه له امکانه کیسه ختمه شوله راځه چې بیرته ځو ارمانه کیسه ختمه شوله په هر زردار مې د خالي لاسونو پور پاتې دی ژوند د ما پرېږده لږ ریوانه کیسه ختمه شوله سلامونه خوږو ستړي مه شئ ننګرهار ولایت کې کامې ولسوالۍ کې دا وخت هنر احمدزی را سره دی تاسو ته دې معلومه وي چې هنر احمدزی د اجل احمدزي کشر رور دی او د اجل احمدزي د شعر سره تاسو ښه بلد دی څنګه شعر لیکي او تاسو یې څومره خوښوئ نو راځئ د سره یو څو پوښتنې لرو او بیا به ترېنه شعر ریکارډ کړو هنره خپرونه کې په خیر راغلی ته وایو او ستړي مه شئ سلامونه مینه محبتونه ګران درمان صاحب تاسو ته راغلو ملګرو ته هغوی ته چې څوک مونږ ګوري او الله دې وکړي چې ټول به ښه وي ډېر خوشحاله یم چې تاسو راغلي یاستئ او د تاسو سره ناست یم په خیرحالۍ درته وایم اجله شعر دې خپل ورور ته کتل شروع کړي دي که نه خپله ذوق دې ډېر و د شعر سره یا زما د ماشومتوبه له شعر سره ډېره علاقه وه ډېره مینه وه او د اجل شعرونه به هم ما لیکل په کتابچه کې د هغه بس همدې شاعرۍ سره ولې هغه ته لیکل نه ورځي څه نه لیکل به خو هغه به زیاتره وخت مصروفه و بس بیا به ما لیکل په ستا څومره وخت وشو شعر لیکي زما به 4-5 کاله به کېږي 4-5 کاله ستا بیا غزل خوښ دی که نظم که بل څه کوم صنف دی زما غزل او نظم دا 2 صنفونه مې خوښ دي موږ ته به اوس څه اوروي تاسو ته به غزل ووایه غزل یې راته ووایه ځه زړې نوي پکې مه کوه بس ووایه ما چې کومې په مخه راتلې هغه درته وایم چې د ژوند په لاره چې ځم نه دی پاتې د ژوند په لاره چې ځم نه دی پاتې را سره هیڅوک همدم نه دی پاتې وخت پاڼه پاڼه رژولی دی یار وخت پاڼه پاڼه رژولی دی یار هغه ګل هغه رقم نه دی پاتې سمه ده زه بې خونده شوی یم خو سمه ده زه بې خونده شوی یم خو خوند په یارانو کې هم نه دی پاتې ژوند زه د مور غېږې ته پرې نه ښودم ژوند زه د مور غېږې ته پرې نه ښودم چې په جنت کې ادم نه دی پاتې او د اشنا زړه ته دومره لاره نه ده د اشنا زړه ته دومره لاره نه ده خو ما کتاب د قدم نه دی پاتې هسې نه چیغه کړم له ډېره درده هسې نه چیغه کړم له ډېره درده نور حوصله نشته زغم نه دی پاتې هنره سوال دا دی چې زه خراب یم هنره سوال دا دی چې زه خراب یم که په دې خلکو کې سم نه دی پاتې ډېر ښه دی او بل شعر داسې دی چې ګردې رانه چورلي مهربانې لکه خویندې ګردې رانه چورلي مهربانې لکه خویندې ګردې رانه چورلي مهربانې لکه خویندې خپلې اندېښنې دي په ما ګرانې لکه خویندې پاتې شي د زړه کور کې غمونه لکه ورونه پاتې شي د زړه کور کې غمونه لکه ورونه اوښ کې بل مکان ته شي روانې لکه خویندې دا بیا ووایه ته پاتې شي د زړه کور کې دا هغه شل ځله والا شعر دی پاتې شي د زړه کور کې غمونه لکه ورونه اوښ کې بل مکان ته شي روانې لکه خویندې ستا نه پس که بله کوم ښه څنګه یې وکړم ستا نه پس که بله کوم ښه څنګه یې وکړم ښکاري راته ټولې جینکیانې لکه خویندې دا مو یو شل ځله ووایه یاره ستا نه پس که بله کوم ښه څنګه یې وکړم ښکاري راته ټولې جینکیانې لکه خویندې خوب کې مې بېګا څو ملایکې وې لیدلې خوب کې مې بېګا څو ملایکې وې لیدلې وی داسې معصومې عاجزانې لکه خویندې باسي رانه زړه لکه پیسې د ورور له جیبه باسي رانه زړه
لکه پیسې د ورور له جیبه سترګې کوي داسې غلاګانې لکه خویندې او ونه کړه هنره هیڅ د مستړو ساګانو ونه کړه هنره هیڅ د مستړو ساګانو ګرځي وجودونو کې ستومانې لکه خویندې. واه د هر یو شعر انتخاب د ښی دی. ډېره مننه. ارشاد. چې در په در ومه د مینې کورکی راکړ چې در په در ومه د مینې کورکی راکړ د لالي زر ځلې مننه چې زړګی راکړ. نه پکې کرښه د ښې ورځې شته او نه د ښادۍ نه پکې کرښه د ښې ورځې شته او نه د ښادۍ له خدای نه جار شمه داسه سپېره تندی راکړ. ستړی وم وخت د خپل امید سیوري ته کېنولم ستړی وم وخت د خپل امید سیوري ته کېنولم د ژوند په ستړې لار څه ښکلی د مزه یې راکړ. ورته ویل مې یو یادګار د محبت خوراکه ورته ویل مې یو یادګار د محبت خوراک کړه هغې ظالمې غرغره کړمه تیلی یې راکړ. ورته ویل مې یو یادګار د محبت خوراکه هغې ظالمې غرغره کړمه تیلی یې راکړ. بس دی نور سر ځان ته د خپلې خودسرۍ ماتوم بس دی نور سر ځان ته د خپلې خودسرۍ ماتوم سر زورۍ څه راکړل هنره سرخوږی یې راکړ. ډېر ښه دی ډېر ښایسته دی. بل شعر داسې دی چې مهرباني وکړه قدم ته د هواره یمه مهرباني وکړه قدم ته د هواره یمه ته مې په سر باندې راخېږه ستا خو لاره یمه. لکه مهرباني وکړه قدم ته د هواره یمه ته مې په سر باندې راخېږه ستا خو لاره یمه. لکه ناروغ مهرباني وکړه قدم ته د هواره یمه ته مې په سر باندې راخېږه ستا خو لاره یمه. لکه ناروغ د ډپریشن لکه رټلی مین لکه ناروغ د ډپریشن لکه رټلی مین دا څه موده کېږي چې داسې ناقراره یم. هغه کوي خودنمایي زه خودخوري کوم هغه کوي خودنمایي زه خودخوري کوم هغه خودداره ده او زه ډېر خودازاره یم. او زما د ژوند جلب هم لاسو کې د بل سړي دی زما د ژوند جلب هم لاسو کې د بل سړي دی زما قادره خدایه څومره بې اختیاره یم. بالکل داسې ده. او نن یې په فون راته سلګۍ وهلې ویې ویلې هنره راشه که نه تا پسې بیماره یم. ډېر ښه دی. ډېره مننه. ارشاد. چې له ماضي نه تښتېدې اخر په حال واوښتې چې له ماضي نه تښتېدې اخر په حال واوښتې تښتېدې اخر په حال واوښتې له یو جنجاله خلاص شوې او په بل جنجال واوښتې نه خپله راغلې نه کوم خط نه کوم پیغام نه میسج نه خپله راغلې نه کوم خط نه کوم پیغام نه میسج ورځ په هفته په میاشت میاشتې په کال واوښتې د جهالت د سیند اوبه به دې له سره واوړي د جهالت د سیند اوبه به دې له سره واوړي چې په ور راغلي ښوونځي ته په دیوال واوښتې. ښه شعر دی بیا ووایه ته. ځوانانو ته ډالۍ وي د جهالت د سیند اوبه به دې له سره واوړي چې په ور راغلي ښوونځي ته په دیوال واوښتې. او لاړو تمام شولو زما د ژوند نیمګړی داستان لاړو تمام شولو زما د ژوند نیمګړی داستان د دې کتاب پاڼې د جبر په شمال واوښتې. او ستا د دوه سترګو هوښیاري هم باید ومني څوک ستا د دوه سترګو هوښیاري هم باید ومني څوک څه په هنر بدلې شوې څه په کمال واوښتې. ډېر ښه دی هنره. ارشاد. کله به ترخې کله خوږې ورځې راځي دا خو زندګي ده پکې شپې ورځې راځي کاش هغه مغروره ټیټې سترګې ووینم ما ته کارمان راځي د دې ورځې راځي مه کوئ تلقین راته د صبر زیاتي نور دې د لاسې وخوړم چې ورځې راځي وخت نوی د سر د ګرولو چا سره وخت نوی د سر د ګرولو چا سره داسې پکې هم یو دوه درې ورځې راځي او ژوند به زړولی یم په دار د ناهیلۍ ژوند به زړولی یم په دار د ناهیلۍ زه به تورې خاورې یم چې ښې ورځې راځي خدای دې خیر کړي خوب وینم هنره هره شپه ویده لړم سترګې د مار خپې ورځې راځي ډېره ډېره مننه. ارشاد اورو د یو سره ته نور هم ووایم ستا د مخ په التماس کې ستا د مخ په التماس کې ورک ورک ګرځم په وسواس کې هلی راشئ جل وهلو زندګي د په ګیلاس کې زما زړه کې ډېر څه شته خو زما هیڅ نشته په لاس کې تورې وینې ګرځومه
چې د وینم تور لباس کې. او بل شعر داسې دی چې ارشاد اور د خپل ژوند یم ایره کړی آواره ګرځمه. اور د خپل ژوند یم ایره کړی آواره ګرځمه. د ښایستو ښار کې سوي قواره ګرځمه. بس لنډه دا چې مونږ دواړو سره نه پیژندل. بس لنډه دا چې مونږ دواړو سره نه پیژندل. مرا سره ګرځېږه نه به در سره ګرځمه. هره شیبه مې امکان شته د ډوبېدلو پکې. مدام د غم د سمندر په کناره ګرځمه. وایه له دې نه لویه کومه مرتبه درکړمه. بنده د خدای یم او ستا په اشاره ګرځمه. تربور قسمت مې عجیبه وطن کې پرېښودمه. نه ګزاره په پټه کېږي نه ښکاره ګرځمه. هنره څوک به کړي احساس په ما کې شته لیونتوب. په ګریوان روغ یم خو په زړه پاره پاره ګرځمه. ډېر ښه دی. هنره کوم شعر دی خوښ دی چې خولې له دې هر وخت راځي؟ دا شعر ګډ د هجرزادو په ماتم مې کړلو ځان. ګډ د هجرزادو په ماتم مې کړلو ځان. راشه کنه څه درهم برهم مې کړلو ځان. یار چې خپلې کړې بې ننګۍ منلې نه. بیا نو غلی ودرېدمه ګرم مې کړلو ځان. او پاش د کړمه پاش د کائناتو په وجود. پاش د کړمه پاش د کائناتو په وجود. لپه لپه ګرد ستا د قدم مې کړلو ځان. وسوم د هر ټپ د هرې سړي کې پتاو زه. وسوم د هر ټپ د هرې سړي کې پتاو زه. بس خو هر یو زخم ته ملهم مې کړلو ځان. مات شو رانه مات که مې پښتو وکه مې ضد. مات شو رانه مات که مې پښتو وکه مې ضد. ستا غرور مې کم نه کړلو کم مې کړلو ځان. ډېر ښه دی. کاڼو ته مې ونیوه جولۍ د محبت. تا اخته هنره په کوم غم مې کړلو ځان. ډېر ښه دی. ډېر مزېدار هنره ډېر ښکلی. ستاسو څخه هم ډېره مننه. بیا به سره وینو انشاءالله. الله په امان.